السلام علیکم ګرانو مینوالو، ستاسو ورور ستاسو ملګری سرتاج محمد سرتاج یم. امید لرم چې روغ جوړ به او د صحت په جامه کې به ملګرو ستاسو په فرمایش باندې ستاسو په غوښتنه باندې سعودي والا ملګري دي، ملیشیا والا ملګري دي، بار بار فرمایش کړی دی چې د سوراوال انګار صاحب نه ویډیو وکړي او نن سره سوراوال انګار صاحب موجود دی. نو د دنه ویډیو کو انشاءالله ستاسو به خوښ شي او ستاسو په فرمایش ستاسو دپاره په پروګرام کې انګار صاحب ته په خیرالی وایم. ډېره زیاته مننه کوم سرتاج وایي چې دغه ناستې هم را سره را جوړ کو او خپلو د پیج مینوالو ته مخامخ کوی. ستاسو د پیج دغه ټولو مینوالو ته د زړه نه سلامونه هم پیش کوم او د غزل نه مخکې دغه دوه شعرونه چې ژوندون ډېر خوږ دی په شکرو سړی نه مړېږي، دلته د مینې په سندرو سړی نه مړېږي. ژوندون ډېر خوږ دی په شکرو سړی نه مړېږي، دلته د مینې په سندرو سړی نه مړېږي. د پنجاب ښار کې مې پاخه انګور زړه ونه منل، په پښتونخوا کې په انځرو سړی نه مړېږي. او د غزل دغه څو شعرونه دي چې زړه چې مین شي شمار په مړو شي سړی، داسې بې لاسو شي بې خپو شي سړی. زړه چې مین شي شمار په مړو شي سړی، داسې بې لاسو شي بې خپو شي سړی. او توبه توبه د رقیبانو لچم، لکه ښکاره چې مات په سپو شي سړی. توبه توبه د رقیبانو لچم، لکه ښکاره چې مات په سپو شي سړی. او ښار ته مې مه بوځه خالقه زما، هلته بدل زر په پیسو شي سړی. ښار ته مې مه بوځه خالقه زما، هلته بدل زر په پیسو شي سړی. او چې عمر وخوري او نیمزالي شي نو اخر د ذکر د تسپو شي سړی. چې عمر وخوري او نیمزالي شي نو اخر د ذکر د تسپو شي سړی. او انګاره سر وخوري په خپله ورک شي، انګاره سر وخوري په خپله ورک شي، چې د بل سر ته په خطو شي سړی. چې عمر وخوري او نیمزالي شي نو اخر د ذکر د تسپو شي سړی. او دغه د بل غزل څو شعرونه چې زما په زړه کې د مودو پروت دی تصویر دی، راشه په لمبو پروت دی. زما په زړه کې د مودو پروت دی تصویر دی، راشه په لمبو پروت دی. او ما چې په کومو خلکو ملا تړله ګریوان مې لاس کې د هغو پروت دی. ما چې په کومو خلکو ملا تړله ګریوان مې لاس کې د هغو پروت دی. او زما جونګړې ته به ځان له راځي، سر چې مې ټیټ په وظیفو پروت دی. زما جونګړې ته به ځان له راځي، سر چې مې ټیټ په وظیفو پروت دی. اوس کور کې سره منګي څوک سله ساتي، ګودر خوران د جینکو پروت دی. اوس کور کې سره منګي څوک سله ساتي، ګودر خوران د جینکو پروت دی. او هغه انګار چې د زړه زور یې ډېرو، هغه انګار چې د زړه زور یې ډېرو، اوس یې زیړ رنګ په ننګو پروت دی. هغه انګار چې د زړه زور یې ډېرو، اوس یې زیړ رنګ په ننګو پروت دی. ما چې په کومو خلکو ملا تړله ګریوان مې لاس کې د هغو پروت دی. او دغه بل نوی غزل مې لیکلی سرتاج بی چې د جالي پیرانو دم دی، څومره غم دی په ولس پروت مار لړم دی، څومره غم دی. د جالي پیرانو دم دی، څومره غم دی په ولس پروت مار لړم دی، څومره غم دی. او د ګرانۍ زهر خورېږي چا پیرچل کې پار کور باندې ماتم دی، څومره غم دی. د ګرانۍ زهر خورېږي چا پیرچل کې په هر کور باندې ماتم دی، څومره غم دی. او مونږ له بل چا کړې بینا په جامې جوړې، پرتوک تنګ کمیس کنډم دی، څومره غم دی. مونږ له بل چا کړې بینا په جامې جوړې، پرتوک تنګ کمیس کنډم دی، څومره غم دی. او د تور مخو او شین سترګو سازشونه ټول افغان په زړه قلم دی، څومره غم دی. د تور مخو او شین سترګو سازشونه ټول افغان په زړه قلم دی، څومره غم دی. او د سیکانو تګ راتګ اوجي آزاد دی، اوجي ګېډ بنده تور خم دی، څومره غم دی. د سیکانو تګ راتګ اوجي آزاد دی، اوجي ګېډ بنده تور خم دی، څومره غم دی. او افسوس دا چې منافق او دروغجن وي، هغه دلته محترم دی، څومره غم دی. افسوس دا چې منافق او دروغجن وي، هغه دلته محترم دی، څومره غم دی. او بنجاري اوس بستانه څوک څه واخلي، اوس خو تنګ تمام علم دی،
څومره غم دی بنجاري اوس بستانه څوک څه واخلي اوس خو تنګ تمام لم دی څومره غم دی او پښتون غر دی پښتون کلک دی خو انګاره په خپل فکر لږ کړم دی څومره غم دی بنجاري اوس بستانه څوک څه واخلي اوس خو تنګ تمام لم دی څومره غم دی ډېره زیاته مننه کوم